चिकला पता राशि जटके मुझला राखवी हरवान इस टाइम रॉट इस टोन लेकिन न सिकिन न पुकन इस टाइम बोल पाने न ट्रोम ब्राइन सिंद न रियल सैप वाग जो ब्री स्टेप लेकिन न ब्रोम सीन न ओन न दिक न सिक न ब्राइन सिंद रियल टोन रियल टोन ब्राइन लरे وعلیکم سخانا وعلیکم سلام سینا چل دے خیر جوڑے خیر شکر دے سخانا شاتا پٹو کی ضرور گڑی گی یار سنگ گڑی گی ټول خلق ور پورے خاندی دا سی تاوی کی مانا سبل شاندی گڑی گی تو ور شتو گورا لگا ڈانس کئی ڈانس نہ کی سبل شاندی تاوی کی راتا وی سے پیران پیرا گلی دی نہ یارا آو کنا تو ورشا زسی دے سبر تم سیرے کنا زسی دے ورشا څنګه چل دی خی جوړی خیر دی شکر دی من تاسو خی خیر دی شکر دی څنګه سفر څنګه وشو سفر خو زبردست وشو بس خپل گاڑی کرا خخ ورشه شربت روړه یار روزانه خبره داسې ده کنه چې یو پلار د پاره ټول نغټ خوشاله مقام اغه چې د خپل بچو ودونه په خپل ژوندانه وګوري او بل زه ډیرو ګرځیدم خو تاسو نه خو خاندان او خو عزت تر خلک په ماته بل ملو نشي بل الک می مکتور ډیر خالق ته ډیر اخلاقی الک ته نو دا رشتہ ماته منظور لالا دا کس خو وختي راسي ناست او خبر اتر نه کیره ماته اوسم میزو بخکاری هر زمان به شک شو صبر تکوستکو ها نور دا الک خبر ولین کیو خبر زکه نه کی چې دواده زلمې خمخه شرمیږي خبرې کا وکنه لالا خبرې زکه نه کوم نور خو پوی کنه خدای پاک خبرې کا وسپوی نور خو پوی کنه په سبانه پوی خبرې کا چې کلا پتاروشی سراشی چې کلا پتاروشی خدای پاک مشر سره خبرې کا سراشی مشرا چې کلا پتاروشی څه مطلب چې پماراشی चिकला पता राशि जटके मुझला राखवी हरवान इस टाइम रॉट इस टोन लेकिन न सिकिन न पुकन इस टाइम बोल पाने न ट्रोम ब्राइन सिंद न रियल सैप वाग जो ब्री स्टेप लेकिन न ब्रोम सीन न ओन न दिक न सिक न ब्राइन सिंद रियल टोन रियल टोन ब्राइन लरे لالا دا کس خو ماته 100% منټل ښکاری او دی کاتو او کنه زمام په شک صبر ته پوسټ کو لالکا دا کس خو ماته منټل ښکاری یخته پاکه منټل منټل نه دی دا د خوشاله نه ډانس وکړلو لالکا دا ډانس ته د خوشاله نه کو او کنه چې کلا پتا راشي جټکه موش نه راکوي چکلا پتا راشی جٹکے مجلا راکھوی ہروان اس ٹائم رونٹ اس ٹون لیکن نو سکن نو پکن اس ٹائم بول پانے نو ٹروم برائن سند ریال سیپ وانی جو بین سٹیپ لیکن نو پرین سیل نو اون نو بکن نو سکن نو برائن سیپ دے دے کورا نکا پا شرمونو دیو شرمونو کینا رازا شرمی دلو کے بسو شرمی گی دا خواسی میلو دی دا رشتہ ما تڑا منظورا نا یخ دے پاکا ماشوم دے پوغا نشو بل دا چی خوشحالی ڈانسو دا خوشحالی ڈانس دا سی ظالم دیخو بزان سرمونگا مو شرمی اسی میو پسی دوم را پیٹ پټرول خرج کړ راځه مړه دا رښتما ته اړه منظور نه مړه اړه منظور دي نه پنځه د پټرول خبره چې پټرول مې چوري خپل گاډي کې نه راغلی مړه د سوزکی په چت باندې راغلی خړ سر نه پته لري خړ سر یې لا خو زبر زما مړه دغه مې در باندې پردا غټم څنګه راوړل مچ رو ترښت کوم چې رښتا ونه شو کنه ګی
ګیر بدلاوه ګیر زمړه زمړه الیکا ډېر بیزه تخلق نو ډېر زیات بیزه تکړه ما والله خبره کې خو وزن وو دا خو حقیقت وو چې د سوزکی په چتر راغلی وو سم د مرشت شي واستاد وجنه کینسل شو چکلا پتا راشی جت کے مڈلا راکھوی ہروانستان روڈسٹون لیکن سکن پکن سٹائن بول پن نو ٹو پرائم سین دی ریل سیٹ وان ٹو تھری سٹپ لیکن بول تخانہ دارو دغه مخه خوشاله غړي یا خدای پاکه خوشالي او خفغان پرې د شرمونی او شرمولو چرته چې ګوري غړي چرته چې ګوري غړي رښتیا وای راغلی هغه پوره نه غړ شو رښتم کینسل شو والا او نو مله بجه مخ کې لا وړه خبره ده مړه دې دماغ کې لک فرق راغلی دې او زما مرګري باندې دا چل شیو ما به ډاکټر ته بوتلو په دغه ګارډن کې ډاکټر دې زبې لا کار درکما غلې بوزا ان شاء الله ټیک ټاک بشي نه یاره کاډ راکا کنا کاډ ګورم چې ما سره وي ها دادی زه سره مهربان یار خوشاله اوسې زه سره زه ډاکټر ته خبر اترو به ما ته وای ان شاء الله ها بيغه ما اوسې ان شاء الله ها دا اوس بیا ډانسونه کوي السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام داسې کې داسې به تمیزي د کلینیک ته کړو جوړه دا ډاکټر صاحب خپنه شی به تمیزي نه را دی غریبانه څه چل شوې ده او دماغ کې سکړه چې راغلی د مایې توازن خراب شوې ده نو چاره لستا کډ راکړلو وې دی لور شوې ده وسی کی ها ها دماغ کې فرق ده ها جی ها ها ما سره علاج ته تاسو کې نه ډاکټر صاحب تاسو کې هر ځای کې ډانس کې بشرمونی او شرمولما کول کلی کې ډانس کې لګیا ده دا څه کار ده کنه دیما سره واحد یو علاج ده انجکشن چې انجکشن ورته ولګوم ډانس مانس پته هیر شي ٹھیک ده انداسه سره سره خو هم ده تراشه دلا سی اونیسا هاله کا انجکشن سفر کو کو کنا دغه خبر انجکشن ولې زه بیمار کله وم خدای پاک چې وخت می د انجکشن کوم له ګولو اړه څه خبر انجکشن اته ځان لګی یارا تا به څه ویلی چې ما د اسمان مې د اسماین څه ما د اسماین ما کله ویلی دي ما ډانس پدې چې ګولو دا اوس ګور ډانس اوس دا ډانس ما کله کړی پنګ ولا سم په خپل روټ سټ شوی دی ښا خو دې کومه طریقه کار سره کوم دا سی صاحب دی ها دا ټوپې لګا راک واله کنا ټوپې واله مړ یارا دی کیسه دی واله ته خو مکمل سټ شو جوړ دا چادر بدیم لگا راکړی وی وا سا درم والا مړ سا درستانه ځا اسی خبره کوم دوه هوکا د کار روزګار بس کو کار روزګار سبانه بوختی کار لازم کنه خو وختي د کار روزګار تزي وا دا سی حساب دی چې کله تاسو سره شته ولا راشته ګوري نو ته ورته سوای چې کلا پتا راشي جت کې مړلا راخوي څنګه چل دی یار ته موږ ډاکټر نه راوستو ولا دا خو ممکن مرګ راوستو چکلا پتا راشی جت کے مڈلا راکھوی ہروانستان روڈسٹون لیکن سکن پکنستان بول پن نو ٹو پرائم سند ریل سیٹ وان ٹو تھری سٹپ لیکن بول سین نو او دی بیکن سند پرائم سند ریل ٹو ریل ٹو پرائم ہر کیا رنگ روپ ہے کیا چال ڈال ہے یہ لا جواب ہے یہ بے مثال ہے नया नया साल है नया नया माल है दाना दाना ओ फड़े या पुछल खनना ओ दान पे दाना दाना ओ जज बलो जस दाना ओ दान पे दाना बोलो बोलो